बंदे तो मामा हस पोया के सोफिया छे अगर से दरा खबर पड़ ना ली खुलुरी आखिर दासी छे भी से दीची से दरा दासी खबर उकड़ी अम्मी दा से दरा वा ते दानिया खमर गरी समा ग क्लास फेलो ते चा दे लासे छे समा स्कूल तकल हराम शवी उ अम्मी सोफिया कद हमजा ता सर रिश्ते ने मिनई نو غبا دې سې درا خبرې چریم سیریس وانلی خبره سیریس تا او کنه دا خبره دادا چې زما ترور او د تر خاندان په مون کم ظلم کړي دا غي سلسله به کلم ختم نشي نه لوري داسې موایا د ظلم کولو والا نه د مظلوم مرګرتیا کولو والا زیات طاقت وروي او الله ته هر څه پته رچ مو څه غلطه نه ده کړي गोरा अल्लाह बड़ी जर्द सिदरा दजला न दाखिरे पाक की इंशाल्लाह हर सब ठीक शी पापा सिदरा को हदों को दागी हिस हक नोच दागी इदा सी बिजती कड़े वे आई एम रेडी शॉक सिदरा ढेरा गलती होगा खबर ही न कोम داغه خمود خراب شو حمزه تو ورشا خبر او کا ورسره څه خبر اخی تو کم پاپا هغه له کم اس کم دا سوچ پکارو چې موږ پړو بيزه لګي کړتلیو او کدا هغه او د سوفیا سکلیش ووم نو هغه نظر انداز کولم شو داسي سکلیش کی دی شي چې دومره کال پس هم هغه دا خبر نه ده هېره کړی زه سي درا سره خبر کوم نه ماما سو پم خبر نه کوي هغه سره هغه بس یو افات انټی نه بدخپلی روی معافی غواړي حمزه تا ته پته ده کنه هغه به معافی نه غواړي نو ټیک تا زب ماغه سر هیڅ خبره ولکم سایما ته سیدرا سره خبر اوکا هغه واقعي غلطی کړی دا زو سره خبر کوم ورزم ته فکر مکو सिद्रा दरूर हमजा खा
او د دین زیات ځان پویلم نه غواړم نوروله پویدل پکار دي کنه چې ما بغیر د وجه سن دی ویلی هغه ته د رټل په ځای باندې پښتنه کول پکارو وجه قسم وی دومره په خانه جګړه تا د خپل رو د خاطر اګنور کولیم شو رور څه خبر ده د سوفیا او دغه د مور نه تمیز سره خبره کوا سیدرا چې تاسو ته دغه د اصلیت پته لګی کنه تاسو به زمانم ډیر هغه نه نفرت کوي سوفیا صرف زما کې لاس پھیلو نه وا هغه د دانیا کزنوم ده او مای ګاډ ته د سوفیا نه نفرت د دانیا د لاسه کې سیدرا ته له شرم پکار دی دانیا سره د رښتې نه انکار حمزه وکړو او دا خبره بدله ته سوفیا نه اخلي داسې خبره نه ده هم داسې خبره ده یو خبره په ګلاو غوګونو واوره ته به د خپل رور د خوشحالۍ دپاره دا ټول سیزونه اګنور کې ځکه چې زه ستا بابا د حمزه په خوشحالۍ خوشحاله یو جوڑی ولی دا مینم لاسوک پا زور زبردسته که ولیشی دستکه کاشی؟ نن سڑیر خوگ نہیں تو دا سکوی ما دانیالا منگڑی روڑیو بکواس بند کخپل سبر چنن دی ترا راشی خبر و سر کوم دیو رزل دی دی کورتا راوستے ہو چی زمونگ عزتو نا نیلام کی یو خبر خورا تو کاشی تا تا بہر چا تا بل سوک نملا ویدل چی راغ لیو زمان لور تا دی بدو قتل امی داسی اس خبر نشتا تا دخپل بکواس بن کا ستا خو بز اس پوخ انتظام کوما اوزا دا کمرے نا بہر مکہ ورا سر خبر دی بارکی خبر خو آرے تاسو لکاشی ته داسې ویل نو پکار دانیه دا ته سکه یو ولې لې ونه شوی چرته بل څوک درته ملاو نشو سکه می دا می هغه کی من دواړه د یو بل خوخ یو یو بل سره مینا کو واده کول غواړو خله به درله ماته کم زو دا به زکل مو نه منم ولې می هغه تعالی هیڅ نشي در کولې ټول عمر زم په ټکړو باندې لوي شو اوس په تاسو سره وادو کی بیا به هم زم په سر ناسوی زما دا هغه سره پکارم نه دی می دا غمین زما د پاره کافی ده امی لی ونې شوی ته دا د ماشومانو خبرې دي دو ورځې کې بس تا دا نشه ختم شي زه خو په دې خبره حیران یم چې څوک تا ټول عمر د زوی په شان ته لوي کړو دا غره د پاره ستا په ځړ کې لګم نه نشتا ډېرې چالک یعنی مخه یم اتا دا غ مور ژوندې ده مونږ هو یتیم ګنو دا په سرم لاس کې خو ما ته سپتو چې هم زما کور کې بنه هولي په مزه وای امی و بری عزت کې استاسو کول ام ولا پکار دی درې وخت روټه مې ور کړې ده مور هی تلیوا ام زوم چې قبول مې کو امی تاسو دا خبره یاد ساتئ چې زما په ژوند کې د کاشي په ځای سو کم نشرات لې او بابا ته د شکایت نه مخ کې تاسو دا سوچ مو کوي چې د خپل مینې د پاره زه د بابا مخ ته مدرې دیشم دانیا بکواس بن کخپل رکشه دې زینا
हेलो नोमी जिला का बिजी हम सवाल भी मिलावेगू ओके बाय खबर है देवर सरवाले उन्हें की बस असे सशिवी दिस्ता सुद्वान पमेंस की ना सोफिया नुबिया नजरअंदाज के वाली सोफिया अगर तब पता निश्चित है जमगा तरमियाँ जस रिलेशनशिप थे नुसो उशु ददे मतलब दाने दे चागा सर खबर ही मकावा जो ख्वालम ची अगर तेरे उस पता उलगी ची अगर जमा पारे के सहम डिसीजन अखली उस ते वाखली वाले बागा सफ़े सला कई अगर खुमीना कई कने तासरा داغا مینه زما دا پارا بی مطلب دا تر کمی پوری چی اغستاسونا نفرت کئی نو کلی سا خبری کردی دی زمون پا بارا کی داغا دا جون دا طول نغرد غم هم داده چی تاسو آغا پری خودو داغا پا ذهن کستاسو دیر غلط امیج دی آغا خو دا گرنی چی ماما آغا سر دار سا دا کستا کردی دی सोफिया आगा दा ममा बारा के ढेर ही गलती खबरी कई माओ अमी ता पता दा दे बारा की अगोरा दे के दागा से गुनाम निश्ता जमुंगा त्रोर दागा तरबियत दा से कड़े दे चे दागा पजर के जमुंग दा नफरत नबल से निश्ता ना सोफिया जो ग्वारम चे दागा पा मजगो के दा कम एमे जोड़ दे जा आगा चेंज कम आगा जमुंगा ममा गलत गणी जा आगा ता वेल ग्वारम चे जमुंगा ममा दा दुनिया दा टोला नखा ममा दा सोफिया प्लीज माला तो खबरों मुका खुला करा का अरुज प्लीज दे तो वाय चीज़ दे न खफा नहीं हम खुची से शिवी दी दागे न पस नोर सावरे दल न गुआरम रुज प्लीज तस दाले का पुए कई हाँ और चार सूच उसे पागे डर शर्मिंदा हम बल्कि मम्मी और पापा हम डर शर्मिंदा दी اگر دیر ہرد تا دا صدرہ دا خبرو دا وجی زو ہم دیر ہرد شویم پا دی خبرہ تا یہ کینو کا چی دا غین پس مالا صدرہ سر خبری ندی کڑی ہم دا غا خو غلط اکڑا تاسو تاسو لاغی تا احساس ورکول پکارو چی دا غی دا خبرو دا وجی مونگا سمرہ ہرد شویو کی گی ورطا احساس ضرور بکی گی خو کم از کم تا صوفیہ تا دووائی چی مالا خود سزا نرا کئی نو تاسو پخ پلو وائے چی داسی حالاتو کی داغی ریاکشن سنگا پکار دے زدہ صدرہ طرف نا معافی غوارا مغینا خواغزا ما دا خبری جواب نرا کئی مالا ناغزا ما فونو چا تی یونا مالا دا میسیج جواب را کئی زبا کوشش کوم خو تاسو میوزل سوچو کی پا دی حالاتو کی جس تاسو را کور خلق اس تاسو خور داغی نا نفرت کئی نو تاسو دا رشتہ جوڑو لی شے صدرہ تا چی دخپلی غلطے احساسو شی نو آغا پخپل با مافیا غختو لراشی نو بیا زما دا خیال دی چی دا آغا وقت انتظارو کی چاچی ما تاسو سره یو خبره کوله زستا هیڅ خبره نه اورم ما داسې سکړی چې تاسو ما سره خبرې کول نه غواړئ آواز دې کم کا زستا به تمیزی نشم برداشت کولی تاسو ما سره داسې د پردو په شان رویه ولې ساتئ ته زمونږ د عزت سره لوبې وکا امونږ درته د خپل ولې میل واچو وا کاشي وا امي تاسو زیاتې کوي ته چوپ شه ما داسې هیڅ نه دکړي چې په کومه تاسو مال په غور راکې د دانیا سره زمينه کوم او داسې ګناه نه ده د خپل خله کابو کا بیا دې دا خبره په خله رانه شي کاشی ما ته دې دا پر نیل وی کړی چې ته هم زما په کور نظر واچې تاسو په ما یقین ولې نه کوي زه د دانیا سره مینه کوم او د دې سره واده کول غواړم دا خیالونه خو دې ته د خپل زړونو باسا دا به زه کلمو نه منم ته نه یې پاتې صرف زما لور د پاره په خپل لاسو به وجنم دا او هغه هم
چې دیله داسې مشوره ورکړي زمونږ په ټکړو رالوې شي او موږله دمکی راکړي. توبه توبه واوري دلته موږله دمکی راکړي دمکیانې راکړي اوس دا نو تاسو یې مجبوروئ د دمکیانو دپاره نو دمکیانې خو به درکوي. ها ته دا ونیسه او دننه ځه. हेलो सलाम अलैकुम. वालेकुम अस्सलाम सिद्रा बच्ची ज खबर कोम स्ताशा इस्ता तरूर जी वाए बच्ची दुमर रजोशवी चे तरा नगले नुमावी चे जदर तफून कम स्तालुर दा तने दी वेले चे जवले न दरजम सिद्रा अगस्ता मलगरे दा मलगरे दा मलगरे प खबर न खफकीगी. आंटी अगा जमा को तरालो जमा इंसल्ट हो को जबे तर मर गए न कम सिद्रा खलक दा से खबर न कई लूरी जबे पोए कम दानिया اصل کې غیدا خونه لګیدل ما دا غیدا رښتې خبر وکړه ته پوسنه بغیر ځکه انکار کولو هغه رښتې خو تاسو نه وګړې انټي زمونږ د فیملی دانیه خوخه نشوه. او دانیه به سره ریجیکټ کړي زمونږ فیملی والا خو هغه د مخ کې نه ریجیکټ کړی دا سدرا. او اسی هم د دانیه عاشق خو دغه په کور کې موجود دی نو بیا بهر ولې ځې. هلو سدرا بچی هلو ددی کاشی په وجه کاشی تا خو اونکړه زما سره او دانیا ته ته ګوره چې زما سکوم تا سره ته دانیا پریدا اما خپل کا دی کول سره ستا چې څه شرط وي ماته منظور وي ته په ما الزام لګې ما هو دا غنل چې تبا غروان 1900 کور نه به بهر وباسي خبر مې راو چې از ما د مړ روړ زوی دی ذمہ داری د زمو هر خبر ما دی تماشه م جوړوا یا